अस्सलाम वालेकुम। नन د هیټ کو باره کې به خبره کوو چې اکثر خلک دا وایي چې یاره هیټ کې را باندې ولګي او بیا چې کوم دی لکه ودرېږي نه. د ډېرو خلکو دا خیال وي چې یاره لکه چا یاد کړم، زموږ د خلکو لکه دا یو کانسپټ جوړ دی چې یاره چا به یاد کړی ما ځکه را باندې هیټ کې ولګېدم. اصل کې دی کې انګریزي کې دی ته مونږ هیکف وایو او اردو کې ورته هچ کې وایي، پښتو کې مونږ ته هیټ کې وایو. دا کنډیشن وي دا اصل کې د معدې د طرفه وي، ځکه چې د معدې د مسل د سوکړاو په وجه باندې لکه دا مسله کیږي. اوس که موږ وګورو لکه د دې څو وجوهات دي چې د دې په وجه باندې لکه دا هیټ کو دا مسله لکه انسان ته پیښیږي. خو بعض اوقات دا هیټ کې چې کوم دي لکه دا داسې کرانیک سټیج ته لاړ شي چې دا د انسان مرګ طرف ته هم لکه بوتلی شي، انسان وجني هم. خو خلک عام طور باندې که ګورو نو لکه عرضي طور باندې هیټ کې په خلکو راځي. یو خو د دې غټه وجه لکه د زیات خوراک خوړل چې کوم دي لکه دا وجه ده. دویم نمبر لکه د زیات لکه مسالهدار شیزونه، ځکه چې زموږ په معده کې دننه چې کوم پروسس کیږي د ډایجیشن ای کې که فرض کړه لکه زیات ایسیډک شیزونه ته وخورئ، زیات تیزابي والا شیزونه وخورئ، هغه تیزابیت زیات خوړلو والا شیزونه په وجه باندې هم لکه هیټ کې لګي د انسان. تاسو به کتلی وي بعض اوقات لکه مرچکي مسالې وخوري او سمدس چې کوم دی هیټ کې ونیسي، بیا چې څه وخوري یا اوبه وڅښي نو بیا هیټ کې په قلاره شي. بل زر خوړل چې کوم دي دا هم لکه یو وجه ده د هیټ کې د راتلو، چې یو بنده داسې وي چې بس مسلسل زر نوړی بس تیری زر وځي نو چونکې لکه دا خو یو عمل کېږي زموږ په معده کې د ډایجیشن او ته پې بار زر نوړی ورچې نو لکه دا هم لکه د هیټ کو سبب ګرځي. بله وجه د ټینشن وجه هم کېدی شي، بعض اوقات سټریس وي د ټینشن په وجه باندې د دباو په وجه باندې هم لکه د هیټ کو تکلیف راتلی شي. بل د کولډ ډرنکس په وجه چې کوم دا کولډ ډرنکس موږ استعمالو، چې کوم کولا ډرنکس دي، چې کوم دا شربت دي، دا ډرنکس چې څوک استعمالوي زیات دته هم لکه د هیټ کو مسله پیښېدی شي. دې علاوه د الکوهل استعمال چې څوک کوي نو هغه ته هم لکه د هیټ کو تکلیف پیدا کېدی شي. او بعض اوقات لکه دغه د هیټ کو تکلیف هغه دومره غټ او دومره لویه مسله ته پیدا کی چې بیا د معدې السر او نور مسلو کې بیا چې کوم دی د ډوب کی. علاج د دې دا دی چې عام طور باندې میډیسن خو د هومیوپیتھک میډیسن استعمالوي، خو که د دې نه علاوه کورنۍ یو ټوټکه انسان کوي نو هغې سره هم په موقع باندې د هیټ کې ودرېږي. لکه ښه ډېرې اوبه څښل، مسلسل اوبه تاسو څښئ چې کله هم د باندې هیټ کې راشي، مسلسل یو ګیلاس وڅښئ او پسې دویم وڅښئ او پسې دریم، دې سره هم هیټ کې ودرېږي. دویمه طریقه دا ده چې چیني والی او هغه په دې غاښونو کې چقوی، چیني عام چیني چې کوم شوګر دی هغه په دې غاښونو کې چقوی، دې په وجه باندې هم لکه هیټ کې ودرېږي. درېیمه چې کومه واوره ده، واوره که فرض کولی تاسو خوله کې ماتوئ، چوره کوئ او بیا تیروئ نو لکه دا هم لکه د هیټ کو د بندولو یو ډېره ښه طریقه ده کورنۍ. دې نه علاوه دا بریډ چې کومه ده ډبل لوټی واړه پیسونه خوله کې واچوئ او دا چې کوم دی اړوئ راوړه تیروئ، دې سره هم هیټ کې ودرېږي. دې نه علاوه خوله کې ښه ډېرې اوبه چې کوم دی ونیسئ، د دې په وجه هم لکه هیټ کې ودرېږي. دا کورنۍ یو څو ټوټکې تاسو ته مه وښولې د هیټ کو د ودرېدو، خو کوشش کوئ که فرض کړه لکه دا وخت دې سره نه ټیکېږي او لږ ټایم زیاتوي نو بیا خامخا چېرته هومیوپیتھک ډاکټر سره رابطه کوئ.